سلامونه راځو د منګوډیبي دویمه ویډیو کې د منګوډیبي په انسټالیشن باندې غږیږو. موږ چې منګوډیبي انسټال کوو دې ته مینیمم ریکوایرمنټ چې دی هغه وینډوز 10 ده او یا هم 11 او 4 بیت، یعنی وینډوز موبایل 4 بیت اوسي یا هم 10 او یا هم 11. بیا زه دا ریکوایرمنټ تاسې پوره کړي وو، نو بیا به تاسې لومړنی کار چې کوئ منګوډیبي کمیونټي سرور به ډاونلوډوئ. له هغې نه وروسته منګوډیبي شل چې دې ته منګوش ویل کېږي، نو موږ هسې منګوډیبي استفاده کوو، کمیونټي سرور د منګوډیبي استفاده کوو. او منګوډیبي شل چې دا آپشنل ده، خو دې کې به موږ کمانډ لاین موږ دا منګوډیبي کار کوو. نو ضرور منګوډیبي کمیونټي سرور ده او آپشنل چې ده هغه منګوش ده. نو راځو څنګه منګوډیبي ډاونلوډ کو او څنګه یې انسټال کو په دې غږیږو. د انسټالیشن لپاره به تاسې خپل براوزر اوپن کړئ او دلته به تاسې سرچ کوئ چې منګوډیبي. نو کله چې مو تاسې سرچ کړ نو دلته به د منګوډیبي افیشل ویب سایټ راسي، په دې باندې به کلیک کوئ. ګر چې تاسې کمیونټي سرور له دې نه هم تاسې اکسس کولی شئ، خو راځو ټول پروسس یې وګورو. نو منګوډیبي افیشل سایټ ته راغلمه، نو تاسې که متوجه شئ دلته ما سره mongodb.com اوپن کیږي. کله چې تاسو ته دا اوپن سو نو موږ سره د منګوډیبي افیشل ویب سایټ به راسي. نو که تاسې متوجه شئ دل سره د یو آپشن د پراډکټس په نوم، په پراډکټس به کلیک کوئ او دلته کمیونټي ایډیشن ته به راسئ. کله چې کمیونټي ایډیشن برخه راغله نو ښکته به راشو، دلته به موږ ډاونلوډ کمیونټي به کلیک کوو، ډاونلوډ کمیونټي. نو دې برخه ته چې راغلو نو ښکته به راشو، نو که تاسې دلته متوجه اوسیږئ نو دلته موږ سره د ډاونلوډ برخه ده او ورژن کرنټ ورژن 8.0.4 ده. او دلته تاسې کولی شئ خپل پلیټفارم که تاسې میک او یا هم نور پلیټفارمونه استفاده کوئ نو دلته به هغه انتخاب کړئ. نو زه وینډوز کارومه، نو زه به وینډوز برخه انتخاب کړم. او پکیج ته زیپ شکل کې ډاونلوډ که ایم اس آی، نو زه به ایم اس آی کې ډاونلوډ کوم. په ډاونلوډ به مو کلیک کوئ، ډایرکټ به تاسو سره دا ډاونلوډ شي. ښه، بل دا خو کمیونټي سرور سو. منګوش به څنګه ډاونلوډو؟ د منګوش لپاره به دلته ټولز ته راسو، ټولز ته، او دلته به منګوډیبي شل باندې به کلیک کو. منګوډیبي شل باندې مو چې کله کلیک کړ ښکته به راسو، نو دلته ګورئ دغه ورژن 2.3.7 او وینډوز او دلته زیپ. خو موږ به چی برخه ډاونلوډ کو؟ ایم اس آی. په دې به کلیک کوئ، تاسو به ډاونلوډ شي، ځکه چې ما دا الریډي ډاونلوډ کړی دی. نو که تاسې متوجه شئ دلته موږ سره منګوډیبي دا هم ډاونلوډ ده، دا تقریبا 214 MB ده او دا منګوش چې ده دا به 440 MB په وي، 440 MB ده. نو لومړی به تاسو منګوډیبي به دا ډاونلوډ کړئ. نیکسټ باندې به کلیک کوئ. نو ما مخکې ډاونلوډ کړی ځکه دا موږ سره وایي چې ته دا چینج پکې راولې څه بلا. نو تاسې به هلته یو آپشن راځي کمپس په نوم، نو هغې باندې به کلیک کوئ، نو هغه به هم ډاونلوډ کوي. صحیح ده؟ نو کمپلیټ باندې کسټوم هلته یو آپشن راځي کمپلیټ، هغه به کلیک کوي، هلته یو آپشن د کمپس هغه به هم ډاونلوډ کوي، انسټال کوي. نو کمپلیټ برخه به انسټال کوي، نو نور څه سخته نه دی، هغه به انسټال کوي. بیا ورپسې منګوش انسټال کوي. چې به انسټال کوي؟ منګوش. نو دا کارونه چې وکړل دواړه انسټال سول، نو تاسې به د دې پات معرفي کوئ. انسټالیشن نه وروسته به تاسې بیا به راسئ سی ډرایو ته، پروګرام فایل ته به راسئ، پروګرام فایل ته، او دلته به منګوډیبي به پیدا کوئ. ګورئ منګوډیبي به دلته انسټال شوي، او سرور ته به راسئ، دلته به راسئ بین ته. نو دغه پات به نه ده، دا پات به کاپي کوئ او انوایرمنټ وریبل ته به راسئ. انوایرمنټ وریبل ته چې راغلی دلته به پات پیدا کوئ او دلته به نیو وهئ او دا به پیسټ کوئ. خو ما ځکه دلته پیسټ کړی ده ځکه زه دا کار نه کوم،
پیسټ پای کوي اوکې پای کوي صحیح ده نو دا خو د کمیونټي مونګو ډي بي مونږه کو بل څه د تاسې به کمیونټي سرور دا منګوش به هم دلته تاسې ډاونلوډ انسټال کړی اوسي نو ما منګوش څه ده دغه ځای کې انسټال کړی ده دلته موږ سره فولډر ده د منګوش په نوم منګوش دا ده نو دا به تاسې دلته انتخاب کې کنټرول سی او دا به هم دلته انوایرمنټ وریبل کې معرفي کوي دلته ولیکم ای ان وی او را بشمه انوایرمنټ وریبل ته دا به دلته دې پات کې معرفي کوي او نیو دلته به پیسټ کوي ځکه دا اوس ما پیسټ کړی ده نو دا به دلته راسي نو دا کار هم چې وکړه تاسو سره به منګو ډي بي مکمل ډول انسټال شي نو کارونې لپاره به راسي دلته سی ام ډي ته او دلته به ولیکئ چې منګوش کله چې تاسې انټر کوئ نو تاسو سره به دا منګوش که چیرې انسټال شوی نو دا پروسس به تاته راسي نو تاسې کولی شئ د منګوش ورژن هم معلوم کړئ دلته ما سره ورژن ښیي د منګو ډي بي ورژن وایي دا ده او منګوش ورژن دی دا ده نو زه غواړم ډیټابیسونه وګورم چې ما څو ډیټابیسونه جوړ کړي دلته نو زه به دلته راسم شو ډي بي اس په ولیکئ انټر به یې کوئ نو ما سره دلته دغه دا درې چې دي دا ډیفالټ دي بای ډیفالټ نو دا سکول ما جوړ کړی دلته ستا ده نو شو ډي بي اس په واسطه موږ دا ټول ډیټابیسونه کتلی شو یا هم شو ډیټابیس هم ولیکئ صحیح ده نو ځکه ټاپ فشار ورکړه ما ته خپله لیکل کیږي انټر به یې کړم نو د شو ډیټابیسز په واسطه موږ کولی شو دا ډیټابیسونه وګورو نو دا د منګو ډي بي انسټالیشن او هغه پات منګو ډي بي انسټالیشن ډیر اسانه ده خو تاسې به کمپلیټ انتخاب کړئ هلته یو اپشن راځي کمپس هغه به انتخاب کړئ بیا به هغې نه وروسته منګوش بیا هغې نه وروسته به دا ټول پاتونه معرفي کوي